خبرې خو کول نه غواړم، ولې چې وخت کم دی. ډیر څه مې ویل، ډیر څه مې پزړو، خو خبرې کول نه غواړم. صرف شکریا د څو کسانو ادا کوم. ما سره چې هغه منډه وهلې ده، ما ته چې هغه سینه ټپولې ده، چې په هر حال کې راته ښه کړي دي چې غم مه کوه، پروګرام به کېږي. دا پروګرام دې ټول ته اکال ته پته ده چې ما په یوازې کړي، کورسونه والا تر دې ډی جے والا پورې، تر دې بینر پورې، چیرن دې ټول خلکو ته چا مشاعری کړي دي، په لسو شلو کسانو کړي دي، ما په یوازې کړي. دا شاته مشران ناسي خبر ته پته ده، په فخر را خبره کوم چې دا ما په یوازې کړي ده، او فخر پرې ځکه کوم چې دا کار د یوازې کار نه دی. زه شکریا ادا کوم د ملک ذیشان خان چې د دې حجرې غړی دی، هغه ما ته د دې حجرې مشرانو سره وخت راکو، هغې سره ملوږم. به هر حال فاروق فطرت دی، واحد انسان دی چې هغه ما سره ولاړ دی، ما ته یې سینه ټپولې ده چې زه ورپسې یم. ته وکړه چې څه کار کې. شعیب خان دی، د حضرت ګل حاجي صاحب زوی دی، هغه ما سره منډه والې ده. خبرې نه کول غواړم، ولې ټیم کم دی، مېلمانه ډېر لرې نه راغلي. یو څو شعرونه دي چې ستا چې زما سره یاري ده، ګورې سره به وخورې. ستا چې زما سره یاري ده، ګورې سره به وخورې. خوار به شي ټوله جواري ده، ګورې سره به وخورې. زه خو پاګل یم، دیوانه یم، په یار سر ورکوم. زه خو پاگل یم، دیوانه یم، په یار سر ورکوم. سر نه تر پایا خواري ده، ګورې سر به وخورې. دغه انجان سره یاري به دي ستی ستی کړي، دغه انجان سره یاري به دي ستی ستی کړي. تا ته مې دغه سوال زاری ده، ګورې سر به وخورې. یو غزل ویم، مخکې مې ویلې هم دی، ډېرو ملګرو خوښ کړی هم دی. مطلع سی دا، د شوخو سترگو تابیدار یم جی، د شوخو سترگو تابیدار یم جی، د مست جنو خزار زار یم جی. شوقی دا نفس نه مکار کوما، شوقی دا نفس نه مکار کوما، د مصر خار کی دکاندار یم جی. لخو قدم زما پلوری واخلا، لخو قدم زما پلوری واخلا، لړیر مودی په انتظار یم جی. ننه مولا ستا په دمونو نه ده، ننه مولا ستا په دمونو نه ده، ښکلي چې نه وي بس بیمار یم جی. مننه، ما ته د ګټې او تاوان مه وایه، ما ته د ګټې او تاوان مه وایه، د ښکلو چم دی او مالیار یم جی. داسې هم نه ده چې په دې ژوندی یم، داسې هم نه ده چې په دې ژوندی یم. انجان د هر چا خدمتګار یم جی. ډیره مننه.